دا سیخاری چې د بایدن د ادارې پر راتګ سره د افغانستان او امریکا اړیکو بدلون موندلی ده. د پاکستان په چارو کې د ولسمشر غنی خاص استازه محمد عمر داودزی له امریکایي چارواکو نه غواړي چې په افغانستان کې د دولت جوړونې له بهیر سره همکاري وکړي. د بایدن د حکومت پر راتګ سره اوس موږ زیاته پیشبیني کولی شو. زموږ تمه دا ده چې د دولت جوړونې بهیر چې امریکایانو 19 کاله مخکې له افغانانو سره په ګډه پیل کړی و دوام ومومي. موږ له امریکایانو څخه غواړو چې د دولت جوړونې له بهیر سره خپله همکاري زیاته کړي. موږ داسې نښې نښانې لیدلې چې دوی به بیرته دولت جوړونې ته ستانه شي. امریکا د 11 سپتمبر له بریدونو وروسته پر افغانستان حمله وکړه، د طالبانو حکومت یې نسکور کړ او له افغانانو سره یې د نوي جمهوري نظام په رامنځته کولو کې مرسته وکړه. د افغانستان جګړه د امریکایي پوځیانو تر ټولو اوږده جګړه بلل کیږي او د امریکا حکومت کوښښ کوي چې روانې کشالې ته یوه سیاسي حل لاره ومومي. محمد عمر داودزی وایي چې دوی نه غواړي امریکایان بیرته د جګړو میدان ته ور وګرځي. Our understanding through the negotiation team and زما په نظر او د هغو معلوماتو له مخې چې زه یې لرم، اکثریت طالبان د روانې جګړې خاتمه غواړي. پاکستان د امریکا او طالبانو ترمنځ له جوړجاړي سره همکاري وکړه او دواړه لورې یوې موافقې ته ورسېدل او امریکا د پاکستان له مثبت رول ادا کولو له کبله مننه وکړه. موږ هم داسې نښې نښانې وینو چې دوی د افغانستان د حکومت او طالبانو له مذاکراتو سره چې تازه پیل شوي هم همکاري کوي. موږ تمه لرو چې پاکستان به دغه مثبت رول ته دوام ورکړي او طالبان به وهڅوي چې په خبرو کې ثابت قدمه پاتې شي. موږ نه وایو چې دوی د څه ډول طالبانو سره معامله وکړي. موږ دا وړاندیز نه کوو چې دوی د طالبانو باندې فشار راوړي او یا یې راوباسي. دا زموږ خبره نه ده. موږ به دا پاکستان ته پرېږدو چې په څه ډول یې کوي. د افغانستان او پاکستان اړیکې هر وخت ترینګلې وي. افغان چارواکي پاکستان طالبانو ته د پناه ځایونو په برابرولو تورنوي، خو اسلام آباد یې نه مني. داودزی وایي چې اوس پاکستانی چارواکي د افغانستان له همکاریو راضي ښکاري، خو آیا د افغانستان حکومت د پاکستان له همکاریو نه راضي ده؟ له پاکستانیانو سره ما له خپلو خبرو نه داسې برداشت کړی چې دوی په سیمه کې د پاکستانی طالبانو د تحریک په شمول د ترهګرو ډلو پر وړاندې د مبارزې په کار کې د افغان پوځیانو او د افغانستان د حکومت له همکاریو نه راضي دي. د خبرو له مېز نه زما برداشت دا دی چې دوی په دې برخه کې کوم خاص شکایت نه لري، برعکس موږ شکایتونه لرو چې د پاکستانی طالبانو د تحریک د ویشتلو په نوم تاسې د افغانستان خاوره په نښه کوئ او تاسې باید دا کار بند کړئ. افغانستان له پاکستان سره اوږده پوله لري. دواړه هیوادونه تجارتي شراکت هم لري او هر ورځ د تورخم، چمن او غلام خان بندرونو له لارې تجارتي مالونه تیریږي. د پاکستان په چارو کې د افغانستان د ولسمشر استازی وایي چې کابل او اسلام آباد د ګډ اعتماد د رامنځته کولو لپاره د سولې له بهیر سره د همکارۍ په شمول د ویزو د ورکولو او تجارتي اسانتیاو په برابرولو کې مشترک کار کوي. زموږ پام راتلونکي ته دی چې څنګه وکولی شو د دواړو هیوادونو ترمنځ او د دواړو هیوادونو له لارې د تجارت اندازه زیاته کړو او نوې تجارتي لارې چارې ومومو. تجارتي سیستم باید عصري کړو ځکه چې اوس زوړ سیستم دی. دا هر څه د دواړو ولسونو ترمنځ د اعتماد د جوړولو لپاره دي. زه فکر کوم چې اعتماد په زیاتېدو دی او داسې زیاتې هڅوونکې نښې نښانې شته دي چې پاکستان د افغانستان د جګړې د دایمي بندېدو لپاره د خپل رول او مسؤلیت د ادا کولو لپاره علاقه لري.